قدرمنو لیدونکو سلامونه نیکی هیلې تیمورشاه کمال یم د پښتو نړیواله ورځ ده نن موږ تاسو ته د پیاوړي لیکوال پښین لخوا پښتو مشاعره وړاندې کوو د پښتو مشاعرې صدر مو حکیم الله ساکن صاحب دی زموږ د پښین مشر ډیر خوندور شاعر تر ټولو لومړی چې زه رضا شیدا ته ورسم نو تاسو ته به یو شعر ډالۍ کم وای خدای خو دې ستانه مخکې ما مړ کړي خدای خو دې ستانه مخکې ما مړ کړي چې تا په ما پسې الله مړ کړي خدای خو دې ستانه مخکې ما مړ کړي چې تا په ما پسې الله مړ کړي دې رقیبانو له لاس مه ورکوه دې رقیبانو له لاس مه ورکوه تا به په ما به په تا مړ کړي او زما یې لس زامن په جنګ کې مړه کړو زما یې لس زامن په جنګ کې مړه کړو خدای خو دې یو زوی د ملا مړ کړي زما یې لس زامن په جنګ کې مړه کړل خدای خو دې یو زوی د ملا مړ کړي د لیوني بهاره مه بیلیږه د لیوني بهاره مه بیلیږه تا پسې ځان به په ژړا مړ کړي دا هغه شیطانان دي تر رحمان به یې تیر کړی دا هغه شیطانان دي تر رحمان به یې تیر کړی پښتونه چې خبرېږي تر ایمان به یې تیر کړی دا هغه شیطانان دي تر رحمان به یې تیر کړی پښتونه چې خبرېږي تر ایمان به یې تیر کړی زما خبره ومنه د نورو په خوله مه کړه زما خبره ومنه د نورو په خوله مه کړه چې عقل د راځي تر خراسان به یې تیر کړی زما خبره ومنه د نورو په خوله مه کړه زما خبره ومنه د نورو په خوله مه کړه چې عقل د راځي تر خراسان به یې تیر کړی او کمال ورته ووایه چې پام کوه خطا نه سي کمال ورته ووایه چې پام کوه خطا نه سي دا ټول پردي جنګونه دي تر ځان به یې تیر کړی قدرمنو لیدونکو زموږ د نننۍ مشاعرې را روان شاعر یعنی چې اوس به تاسو ته شعر وایي رضا شیدا صاحب د ده نه یو جهان مننه کوم چې تاسو ته خپل خوندور اشعار وړاندې کړي ښاغلی رضا شیدا د نن د دې خوندورې او درنې مشاعرې دروند صدر حکیم الله ساکن صاحب په مشاعره کې راغونډ شوو شاعرانو ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازه او وایي زلفې غمازې دې درېږي زلفې غمازې دې درېږي د لیمو مخته زلفې غمازې دې درېږي زلفې غمازې دې درېږي د لیمو مخته مداخلت کوي همیش وي د بڼو مخته زلفې غمازې دې درېږي د لیمو مخته مداخلت کوي همیش وي د بڼو مخته ډېر الله او ما لا حرفونه د پښتو مخته نیولي نه یې ما لا حرفونه د پښتو مخته نیولي نه وي ما لا حرفونه د پښتو مخته نیولي نه یې اغیار بیا ونیسي لاسونه د پښتو مخته ډېر الله ما لا حرفونه د پښتو مخته نیولي نه یې اغیار بیا ونیسي لاسونه د پښتو مخته ډېر الله دغه وشاک دي چې کتار کتار په ډلو ولاړ او دوی په ګلانو استقبال د ښایستو مخته او شیدا که چیرې یې په یاد وي دا درنې څاپېړي شیدا که چیرې یې په یاد وي دا درنې څاپېړي شیدا که چیرې یې په یاد وي دا درنې څاپېړي بیا به ونه دري مغول د پښتنو مخته او شیدا که چیرې یې په یاد وي دا درنې څاپېړي بیا به ونه دري مغول د پښتنو مخته بله غزل ده وایي دا چورک وي دومره ښه دی سپک سړی
دا چې ورک وي دا چې دومره ورک ښه دی وي سپک سړی دا چې ورک وي دومره ښه دی سپک سړی تر موندلې نو ښه نه دی ورک سړی دا واه واه دا چې ورک دی دومره ښه دی سپک سړی واه واه تر موندلې نو ښه نه دی ورک سړی ډېر الله او د سړي زوی نه دی پرېږده زوی مړی د سړي زوی نه دی پرېږده زوی د مړی سړي زوی نه دی پرېږده زوی مړی دا سړی و که یې وایي بابک سړی واه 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 د سړي زوی نه دی واه پرېږده زوی مړی واه دا سړی و که یې وایي بابک سړی ډېر الله او سړیه ته ګیله کړه له سړیو ای سړیه ته ګیله کړه له سړیو سړیه ته ګیله کړه له سړیو واه واه نه پوهېږي دا خو دی هلک سړی واه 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 سړیه ته ګیله کړه له سړیو واه واه نه پوهېږي دا خو دی هلک سړی واه او داسې مخامخ برا نشي په مخه داسې مخامخ برا نشي په مخه داسې مخامخ برا نشي په مخه چې ور وباسي تر نس مردک سړی واه ډېر الله داسې مخامخ برا نشي په مخه چې ور وباسي تر نس مردک سړی او خدای دې وکړي چې یو ورځ را باندې پېښ شي خدای دې وکړي چې یو ورځ را باندې خدای دې وکړي چې یو ورځ را باندې پېښ شي نو به زړه ور باندې کې خنک سړی واه واه خدای دې کې چې یوه ورځ را باندې پېښ شي واه نو به زړه ور باندې کې خنک سړی ډېر الله آخري شعر دی وایي ته یې څه کوې شیدا دا نه خپلېږي ته یې څه کوې شیدا دا نه خپلېږي ته یې څه کوې شیدا دا نه خپلېږي واه واه دغه بشکه او دا جیر خروړک سړی واه واه ته یې څه کوې شیدا دا نه خپلېږي دغه بشکه او دا جیر خروړک سړی ډېر الله او دا چې ورک وي دومره ښه دی سپک سړی تر موندلې نو ښه نه دی ورک سړی قدرمنو لیدونکو رضا شیدا و چې خپل خوږ کلام یې راته واوراوی د ده نه یو جهان مننه ویډیو مخ ته شیروئ ملګرو د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ